خو د دې نه مخکې یو څو شعرونه دي چې غواړم حق د پښتانه واجب القتل ما چې غواړم حق د پښتانه واجب القتل ما ته خو به خود وایې چې زه واجب القتل ما ستا د تیرې چړې د لاندې کلمه وایمه ګناه راوښایه په څه واجب القتل ما ستا د تیرې چړې د لاندې کلمه وایمه ګناه راوښایه په څه واجب القتل ما یو تازه نظم دی دا شعرونه دا شونډې زلفې دغه څیزونه خلک ډېر یادوي دا هم د ژوند خوږلت دی دې نه بغیر هم شاعري نیمګړې ده ځکه چې شاعرۍ چې په دغه شاعري کې نه دغه شاعري نیمګړې ده خو بیا هم زما د ذات نه زما د فکر نه زما د ذهن نه هغه نغمې راوځي چې کوم زه په خپلې معاشرې کې وینم په خپلو پښتنو کې وینم دغه غږ یوازې زما نه دی بلکې ستاسو د ټولو ذمهواري کیدی شي دغه ستاسو غږ د زړونو غږ ستاسې د ژوند غږ زه وباسمه نو که دغه نظمونو کې تاسو ته خپل ژوند ښکاري خپل هغه کړېدلی تصویر ښکاري نو ټولو نه دغه هیله ده چې دغې نظم سره داسې خپل دادونه را سره شریک کړئ چې هغه دغه د سوشل میډیا له لارې ورسېږي نظم عنوان دی هر پښتون د وخت غلام دی هر پښتون د وخت غلام دی څوک له ژبې اویزان دی څوک اخته په ویر د ځان دی څوک خوړلی تور زندان دی څوک په ماتو خپو روان دی څوک خپل رزق ته حیران دی د چا خوب له ویرې ورک دی د چا هسې زړه را ډک دی د نفرت هوا لګېږي چا په چا ایښی ټوپک دی د دې ځمکې قتلګاه ته حق حیران پورته فلک دی د تاریخ ملا یې تغمې شوه دا پرې چا کړی ګزار دی ته به وایې که مارغه دی چې پښتون د نړۍ ښکار دی هدیرې تر ښاره راغلې هر یو ځای شهید آباد شو لا شروع نسل کشي د چا ویل وطن آباد شو دا ستم د کوم یزید دی د جماعت محراب شهید دی سور په وینو کې امام دی هر پښتون د وخت غلام دی هر پښتون د وخت غلام دی د کتاب نه نفرت دی د نصاب نه نفرت دی د ازغو کروندګر دی د ګلاب نه نفرت دی په تیره لوري بل کېږو د غنمو نه ارزان یو چې اوبه ترې څښلی نه شو موږ د داسې سیند مرغان یو هر پښتون د وخت غلام دی د کتاب نه نفرت دی د نصاب نه نفرت دی د ازغو کروندګر دی د ګلاب نه نفرت دی په تیره لوري بل کېږو د غنمو نه ارزان یو چې اوبه ترې څښلی نه شو موږ د داسې سیند مرغان یو په خوبونو کې جنګ وینو د تعبیر نه مرور یو دا زموږ پښو کې چې پروت دی دې زنځیر نه مرور یو شملې ډېرې دي سر نشته د پښتون یو رهبر نشته بې حیا او بې پردې شو د کورونو مور نشته په هر کور کې ویر ژړا ده په ښادیو کې غوغا ده بې دوزخه په اور سوځي که کابل که پښتونخوا ده ړنګ او بنګ مو در او بام دی هر پښتون د وخت غلام دی هر پښتون د وخت غلام دی له نقشې نه مو وباسي ټول جهان راته یو شوی خپل لاسونه درنه ساتو خپل ګریوان راته یو شوی داسې حال ته یو راغلی چې نه مړي و نه ژوندي و ټول جهان مو تماشه کړي د پاړو د لاس ګلګي و هر پښتون د وخت غلام دی له نقشې نه مو وباسي ټول جهان راته یو شوی خپل لاسونه ترېنه ساتو خپل ګریوان راته یو شوی داسې حال ته یو راغلی چې نه مړي و نه ژوندي و هر څراغ مو باد وژلی د تیارو په تواب سر یو خلک وختل سپوږمۍ ته موږ لا هسې در په در یو خلک وختل سپوږمۍ ته موږ لا هسې در په در یو له آدمه تر دې دمه خدای اخلاص له جنګه نه شو د نفرت په دې تیزابو دې نه زیات بدرنګه نه شو چې څه وایو وژل کېږو چې څه نه وایو ختمېږو دا لا څرنګه نظام دی هر پښتون د وخت غلام دی هر پښتون د وخت غلام دی خاموشي شوه راکسرې مې له خولې ځي داسې اوري را پیدا کړه د نفاق ویلو مخرینو تلبرې تت دی په رڼا ورځ راغورځي یو منزل او یوه لار شي یو خوله او یو ګفتار شي د یو بل ګریوان راټول کې د یو ستنه د بل تار شي که نظمه باچا خان ته که نظمه میرویس خان ته که نظمه ابدالي ته که نظمه خوشحال خان ته حال به وایم هغه ته که نظمه بیټ نیکه ته چې پښتون لاړه تباه شو نه د دین نه د هر پښتون د وخت غلام دی خاموشي شوه راکلنګه اخر شورې را پیدا کړ چې بسرې مې له خولې ځي داسې اورې را پیدا کړ د نفاق وینه مو خورینو ورځ تربرې را نړېږئ د شعور نظر مو تت دی په رڼا ورځ را غورځېږئ یو منزل او یوه لار شئ یوه خوله او یو ګفتار شئ
د یو بل ګریوان راټول کړي د یو ستن